ولو جعلناه اگر کمونگا رولی گو دے پرشتے لرا ولو جعلناه ملکن کمونگ رولی گو پرشتا لجعلناه رجلا خمخا گرزو باغی لرا سڑی انسان دے دے انسان پر شکل کے برازی رجل پر شکل کے برازی جکلے دے انسان پر شکل کے رازی وللبسنا علیہم ما یلبسون بی خوفم شک مندی نو خاما خواب شک کی باو غرزی دی لرا اگا چی دی شک کی یا با نورم پا شک کی چی وی بچے را دا سی اصل کی مشرک سڑے چی دی نو دی با خاما خواب اعتراس دا دوسری دا حسد دی دا دا بوز دی دا دا کی ندا کم سڑے چی دا غوالی چی را ما تا دی ایمان نصیب چی اخیدہ دا اللہ تعالی دا وحدانیت نصیب چی نو آغا سڑی تا اللہ پاک خپل عقیدہ دا کلکا مسئلہ دا توحید دا اللہ پاک نصیب کئی لیکن کم سڑی چی آغا کی بغض دے پا آغا کی حسد دے نو آغا انسان تا اللہ پاکو خپل توحید دا نا نصیب کئی ذکر اللہ پاک قرآن کی کل چی دا تذکرہ کئی دا دے ہدایت دا پارا نو اللہ فرمائی وَيَهْدِ إِلَيْهِ مَيُّنِيب وَيَهْدِ إِلَيْهِ مَيُّنِيب سوک چی ما ترا گردی نو راغتا ہدایت ہدایت بالک کی گی چتا دا او والے شیر یا اللہ دا خستا عظیم کلام دے یا اللہ من تا پدی بانی کوئی ارا کی او یا اللہ چی کم حق الار دا من پاگی بان دے روان کی مجھے کن افتا پا غلق دا را شی چیر تا حق الار پاس روان سن تکل تا شورو کی مجھے کن تکل شورو کی نو اللہ پاک بتا سی تا تا با اللہ پاک اغلار اثانی بدا تا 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 با یشیس بیر مشکل خکاری لیکن کل چی اللہ والی بس اگر آسان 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 دکھا اللہ پاک دین آسان کرے تا قرآن اللہ آسان کرے قرآن دم اللہ آسان کرے چکہ یہ صورت کی سو پھر اللہ پاک کو فرمائن سوئے لَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ سے سر یہ قرآن قرآن کتاب دے عربی بس ہو جاتا ہے ہاں دا معاشرہ دا سے جوڑا ہے معاشرہ دا سے جوڑا کتاب سو گورے دا انگلش چلی کرے نو انگلش گرانی کرے بھی گرانا دا اور انگلش سر دا سلو لگا دی سر ایمین دا نو جی کلے خبریں کوئی ہاں دا سو گورے تو سلو گورے کپڑے بطلوں کا نا جانا سے ڈریس چینج کم جسی دا ڈریس چینج کم تز دا کولی چی نو تکو دا غم دا کولی تکو عربی دا کولی چی کنا تو پلار تا چی کم دی نو ابو اون گولی چی اوچی پلار تا دیڑی نویلی چی اوچی تو دیڑی ہوتا گران لگ دیڑی گران لگ دکنا دا ابو گران لگ نا دا غدیڑی تی گرانی تو دا سوی دا غا انگلیس سا دا سامین دا تلا یای تلا انگریس کتار باندر وانی او انگلیس تلا یای کلا انسان کلا پیو شکل کے کلا پل شکل کے یرا ویسی منگ بشری تقاضی رہا تو بشری دا تقاضی رہا بشری تقاضی کے صرف دا رہا دی چلیس ماشین لکو لیا گوار کا تا بار ملکو نے برا دی صرف دا بخب لگا دی پر اگر ایک پلسطین کی معشومان کی پلی کی پلی شو او سا پورے چاہتا کہ بار ملکو نے دا کم سوی دا کم خلق چلا کی لیا گوار کی دی پو سا پورے واس خبری کلو چیرا دا معشومان ولی دکنی دکنی ہم لب مشمان اللہ سنے یو دا پراتا سپے بل دا کے پراتے خطل شو سمرہ مطلب ظلمون ہو شو یو ملک آواز ہو ادا کو اچھت کی جلاو لکھنے گی ہاں پوچھتا بل صاحب سبی تاگور یارا معصوم معذورہ نشی ہاں بخدا رسر معصوم معذورہ کے رسر پارا غم کے او دا غشی توارخ توارخ پیلا سنا دا غروخ کی تکتین دا غی غم نکے نا اسلام چی سوئی گورا اسلام مدارس قرآن دا قرآن آئین دا قرآن دستور دا چی سوئی دا دا تیک زکی دا اللہ مخورد کری تا جو کرے اللہ دی تا بندہ قانون خود بندہ جو کرے دے جو کرے بندہ قانون دے بندہ جو کرے دے بل پاگئی کی غلطے ہم دے دی دے تا اللہ پا قانون کی نظر دشتا نظر خیستا بل سے شکم پکی دشتا جو کہ اللہ دا غم آئین دے دا غم دستور دے اور اللہ فرمائی واللذی اللہ غزات باسات الامیین رسولت اللہ غزات چی پری امیانو کی پدی کی پیغمبر رانے گا تو دا پیغمبر کار سری پیغمبر کار دا دی چی تا تا باغا ہر یو دا دین تول لار خی دین تول لار خی قرآن دا تخی وصرہ چی کم دیم حدیثنا تخی وصرہ پیغمبر چی کل راغی نتا تا آئین او دستورم خی دا قرآن یو پیسنہ دا چی دی دا غل نلاس پریک لیشی اس سر عام تا دا غل نلاس پریکی مجھے کل دا غل نلاس پریکی بل سلو دا غلو کی نلکس بس آئین دا قرآن دا آئین دا او دستور دا قرآن دا بہترین نغرے ولکن کل قصاص حیاتوں اگر دا قرآن پیسنے دی کنا جگل انسان دا قرآن تیسلی دا امنی قرآن پسی روان شید و دیو بیا شک کی نی شک خودی اللہ کی ما خبر بھی کوئی دے پو رہے ولی بس آلے ہم آئل بسن چی شک کی بھی اگر چی بھی مختنے پر شک کی نو کلے چی سلی شک کی کنا
بھائی سڑے وہ یار لنکی اعتراض تو لگے دا جواب جیسا مانے سڑے اعتراض لے کی اللہ کا حکم مانے سڑے اعتراض لے کی یار فلان کی اعتراض کو فلان کی اڑے جواب کہ دا اعتراض نہ لگن اچھا تو قران باندې دا سر دے اعتراض کیا طرح نہیں سی یارت نہیں سی یار قران باندې دا اعتراض ہے ہاں زکا اے مسلمانان کتاب دے مسلمانان کا اللہ پاک دا کتاب ور کڑے دا بحیثیت دا نعمت ہے ور کس پیغمبر اور قران دا گور اللہ پاک من باندے دا تی احسانم کس باتنم کہ گور من کوئی کتاب ہو بس باتن نہ کرے احسان نہ کرے لیکن پیغمبر اللہ رعلی گلے دی سمجھ ہوتا سمانے احسانم کئی اب احسان سرا لقد من اللہ علی المومنین لقد من اللہ یقینا احسان کئی اللہ پاک منان باندے اس باسہ پی ہے راسی بدی کی پیغمبر رعلی گلے دی اس پیغمبر چرکن راغے نبی راغے نبی کو صحابہ تا خود چکو دا بی شان بل شان نبی علیہ السلام بازار تو یہ بازار کی روان دی اصولی اس خرصو اسی خرصو والے کا راس پسوڑی یہاں دا پتوم رب پیسو باندے دی نبی علیہ السلام اتوی خدمہ شو راوے چی پیسی در کو حضرت دا ما پس راوے چی پیسی در کور کے در کمپور نئے پیسی رانے پس نبی علیہ السلام مختروان دی دا سڑی لو سوانی بلی اکس راوے کانا سلی علی چی ور کشتو بلگی بجزیات در کھو ناغه لالچ واغس ناکس وطوی چی یه را اصلا اخلی او کنا اخلی کنا نا نگه سامو تی چی اخلی ستاو دا همه اغش تری تا خرس کری و همه اغش تری ناو تی چی تا خمار بان اقمال اللہ کنا نگه خرس کری تا سر گوا کن دی کنا یا صحابی ولال دی غدا خبر آوری تا سر گوا نیش ماغ گوا پیش که خلک را جمع کنی چی بیر گوا پیش کی گوا پیش کی یا صحابی ولال دی دلیر نراغ آمون نکنی وی تو گوا غواری وزا دی خبر گوای زما په مخ کې چې زه د دې گواهی ما چې تا پر ما په نبی باندې تا اس خرڅ کړی او زما نبی اغېشتلې بس سړی حیران شو هسې ویلی ورکړو راغی نبی علیه السلام ورته وویل چې ته خو په هغه وخت کې نه وې ته په هغه وخت کې نه وې او بیا هم زما په ځای باندې تا زما گواهی وکړه وایي قربان چې ما ستا په ځای باندې دا خبره منلی ما الله نه دي لیدلی او ما منلې ما الله نه دي لیدلی ما فرشتې نه دي لیدلی او ما دا کړې منلې دغه رنګې ما مخکې رسله زما سترګې غلطي دا ټول چې غوسه په جواب کې ماته غلطي ده صاحب دا سي مان زما سترګې سه غلطي خوړې شي چې راځي یو شي ویلم کې دي چې راوي غلطي خو چې ساده جيب را کوم الفاظ روخه چې تا ما غشت له ما غوښ په سیم کړې تا راځي ایمان دې ته وي مون خلک څه کو رزي وادي دا ته نه ګورو دین ته نه ګورو دا رنګ کې راکې بل یو کارو شي شریعت ته نه ګورو تقریبا ټول کارونه چیرے خلاف شروع برے نام ہوتا ہے مونگا الحمدللہ لبول چیرے مسلمانان یو دن دن فضل لے چی مطلع یا بازی کرنا پاکی مون دیر دان کلی دی تو ایتا سو گو رہے دا کم چو معاشرہ کی کم چیزوں میں جول دے تول دے اسلام خلاف تغانی دے قبر نہیں روان اسلام خلاف چیزوں میں روان دور دے جمعی داروز ہی کنا دے جمعی فروز باندے اللہ فرمائی اذا نو دیالی صلاة من یوم الجمعہ تی سسا ولا ذکر اللہ وزر البیع دے جمعی فروز باندے اذان اوشی نتاسو کل کارونا دا تول پریگ دے موس طرف تلاش ہے امون سکو حالا که دلتا مون سو وقتی یو بجا دلتا مون سو وقتی یو بجا چی یو بجا مون دینا چی دو منتا پا ملتا کم یوشی نوار سلے کور کی گرائی تگو ریج دو منتا کم چی علی که دغای خطبه را خط دیدو والا درازا خطبه شورو که دوار مقصر خطبه شورو یه خلق را روانی اگر اللہ تعالی دهانی دیو کم نری دیو داسی زندگی چی آغا شریعت تو یو شاری یو خلق ایبل شاری دے مغبرے تا انسان ورشی دا غاڑ غاڑ قبرو میں نویر میں راج دائر غشویر جو شوی یعنی بیل سام فرمان سرے تیرا قبر بس انہیں جوڑے دگر انگی نور چیزنا کچھ کم طرف تا گوری بس اسی برای نام خبر دگری خبری دی قرآن پولو کلو شوی قرآن دا مگر کم من بن قرآن منو کزنگا کلو مرسکو وکار دار ایمان دے تاوی چھ کم دا صحابہ کرام ایمان دکا اللہ فرمائی فین آمنو دیمس امامان تو تو ایمان رو پشان دا بچی دی خلق ایمان رو صحابو تو گو ایمان ایمان دخل دا صحابو نزد دکا دم رسی قربانی بکنه تکلیفو نو دا رو دا رو سر جن پلار دا زی سر جن یاسی نگی رسام دو پار دو رخ بیاسی سو بکی نکی راس اللہ پاک دنمو اسی ایمانو نصیب کی بہرحال نو اگر خلق سری ولی لبسن علیہم ویل بسو یقیناً پا شک کی بو غزی دیده را اگر چی دیده مخینا پا شک کیو دام دغدی مسلمانان کلت مومنانی او کش کم کافران دی ناغا سی شک من پراتی دی اللہ پا کتای رہے ہیں ولو جعلنا ہو ملکن او پچھلے اگر دو منگا دے دلرا پرشتا دجعلنا ہو رجلن نخامہا گردو باغی لرا سا
سړی په شکل د انسان کې ونه نبسنا علیهم او خامخا په شک به وغورځئ دوی لرا ما یلبسون هغه چې دوی مخکې نه به شک کړي وایه وایه ولقد استهزئ برسل من قبلک اوس تسلی نبی علیه السلام نه چې دا خو سنوې مسله نه ده چې څنګه ستا خلاف کوي تا پورې ټوکې کوي او دغه رنګې تا ته تکلیفونه رسوي ستا نه مخکې نورو پیغمبرانو ته هم ډېر تکلیفونه رسېدلي دي هر یو نبی یې په کاڼو باندې ویشته نوح علیہ السلام یې په کاڼو باندې ویشته دی صالح علیہ السلام یې ویشته دی صہیب علیہ السلام یې په کاڼو باندې ویشته خو سلسله د پیغمبرانو را شروع وه او دغه رنګې دروغجنکاري بیا ټوکې بیا ورپورې کولې الله وفرمایل ولقد استهزئ برسل من قبلک زما نبی ډېرو پیغمبرانو پورې دې ټوکې کړې دي مخکې ستانه فحاق بالذین سهروا منهم نو بس راګیر هی چاپی رشید آئے کسان نا چه ٹوکے کرے وے دبینا ما کانو بھی یستازیون آغس ہو چه دیو پورے ٹوکے کولے ٹوکے جائے کولے نوح علیہ السلام چه کم دینو آغس کشتے جوڑولا نو خلق رائے بے وہی سا پورے سرے وہ سا پورے دن مسئلے کولے سا بیائی ترکان سو اور بیا بیا غم موجودہ دا ہوا کشتے ہو کھنے ٹوکے جائے پورے کولے چه آدیو سکی دا سکی نوچه کلا چې چا ټوکې کړې دي پیغمبرانو پورې دای د توحید پورې الله پاک یې سزا ورکړې ده اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله العالمين دا صادق کلام دی یا الله کلم نما نبی یا نبی نو فانس وی ارم پای باندې مونږ سي یا الله العالمين مونږ کرا قران کریم صحیح کوه نصیب کی یا الله دا قران کریم پر ورځ قیامت باندې زموږ لپاره صفات کوونکی وګرځي یا الله العالمين دا قران کریم پدې ټول معاشره کې عام کې یا الله زموږ چې کوم ماشومان دي بوډاګان دي زنانا دي نارینه دي څومره چې افراد دي الله دا ټول معاشره ولا یا الله دا قرآن پانه جوړ کې په دین کارونه زموږ واخلي یا الله العالمین د قبر د اولادونو نه مساتي او یا الله العالمین جنة الفردوس کې اعلی مقامونه ټول ملګرو ته ورکي یا الله العالمین موږ ډېر زیات کمزور یو عجز یو یا الله ختم لاس اوزت کلی دی چیز تا چا سہا جاتی دا دنیاوی دا آخرتی اللہ دا کل غیبی حرانو نے اوزت کلی اللہم ربنا تقبل من اللہ